سلامونه ملګرو ولف خان شیرپوی ما پر زړو کې موجود یم په شا قدر خوس کې خوس ورته پدی وایم چې مثال به د کور دی لکه تا ته به ګرځم که پر ملاوی یو خرس په صادر ملاوی دی نو په شا قدر خوس کې دی وخت کې موجود یم او ور سره چې کم دی نو دا بالکل پر زړو په چوک کې دی او خوا کې را سره ناسته شاسود شاسود دلته کې هغه رختم دکان شته دی رختم دکان شته دی نو څنګه چې ما تاسو دی چې واسکټ دی کپڑے پری جرابی پری پکول چې کوم دین ردی نه لګه خاري هغه ملګری سره پری ځتو چې راشم پکول نه توخې نو پکول دی او داري تاسو دوی راشه ګیم تر کوم نه دی او بیا ته موږ ته تاسو دې را مونږه په کاله کې دا وګورئ جی او دا ورته می داسې سیمپل را لراکه چې ما چو دی وی دا تخنیک له بیک ولا ته باغ بون دی نو دې دا پاره می ته کوم نه دا به تاسو ته تاسو ته دا څه ښه نه ښه پوز کوم نه دا مونږه رور دی او دې په موږ باندې ډېر ګران لګېږي صحابیان ډېر دي خو د ده خبرې هم زموږ خوښې دي د ده اخلاق او کردار هم زموږ ډېر خوښ دي او دې زموږ په زړونو کې د صحافت او دغې شیزونو نه علاوه چې کوم دی لکه ده موږ سره یو ښه تعلق او ښه ورورولي ده او ښه ناسته پاسته یې ده نو دې نن دوکان ته د تشریف وړلو ما ولې د خپله لخه چې کوم دی نو په کډۍ چې کوم څادر دلته جوړ شوی دی هغه ما دلته د خپلې مینې نه ګفت کړو او د ډېر په فلوس سره چې کوم نه نو لکه زما دا وړه شان ده قبوله کړه الله یې ردي مې زیتو کړي زما دوکان ته راغې او راځي زه د ده په راتلو باندې هر وخت ده ته خان کلی ویم دا د خپل دوکان ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو زما چې خیبر څونه ملګري وي یا چې ګفت اخلي یا کپړې اخلي خیبر نیوز ټي وي نو زه شاکه درته راځم ما ته الحمدلله دوی ریټ هم چې کوم دی نو ډېر مناسب دی که نه عام ریټ چلی دا نه کپڑے شتا خنتا تا سو وقت لے پورے کی دا ورا دے رخف کپڑے چھ کما دا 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 ورا دا پدی دا کی تا شتا تو ملاوی کی تاگر ملاوی کی ورا سرا دیر دا رنگ رنگ پینسی او بل دا دا گوت جوڑی وی باچا خانی نو آ کپڑے چھ کما دا اوریجنل سرا موبائل نمبر سی موبائل نمبر 0315 90 21 742 او ګرال ګتو کو صرف صادر نه خبر زړو مټی چې کم دې نو داري او ایګاله مې دي جان واده دي نو ټول اپتر روان نه نو هم پړول دي خو بس الله دې خیر کی نو ګال ګتو کو شاکر یاد دې چې یخنی ته یاد دی یخنی کیږي نو شاکر مې یاد دی نو